سکی صاحب دا روانا پا دے خار کے ہر سڑے تنگ دے لزانا پا دے خار کے سکی صاحب دا روانا پا دے خار کے ہر سڑے تنگ دے لزانا پا دے خار کے پختانہ دا یو بلوین اس کی لگیا دی زندگی دا بلا گرانا پا دے خار کے مننا پختانہ دا یو بلوین اس کی لگیا دی زندگی دا بلا گرانا پا دے خار کے دا بارودو پا ترخوبان دے با پوشے لگی سار شاہ حکمرانا پدے خار کے دبارود پتر خوبان دے بپوشی لگی سار شاہ حکمرانا پدے خار کے ہر ورس متندرون ملمانوی را پریوزی بے بارانا پدے خار کے یو دو شیر در دویما او داغی نمات در طبیع غزل ویما چے زندگی لگا مجبور کنڈا خزا زندگی لگا مجبور کنڈا خزا گرزوی را گرزوی سڑے پسپکو د جازونو او ټینګونو کار تمام شو مولا جان کابل غټلې پټو مننه غزل درته وایم چې د انګور دانې شربتا جنگ دی جوړ کړ د انګور دانې شربتا جنگ دی جوړ کړ یا د سرو شوندو لذتا جنگ دی جوړ کړ حسن ټول دی د یو پیغلې په مانند دی حسن ټول دی د یو پیغلې په مانند دی د هلک په نوم عورته جنگ دی جوړ کړ تر زامن خو مې بیخي په ما مینو تر زامن خو مې بیخي په ما مینو په اور وسوځې دولته جنگ دی جوړ کړ پښتانه پکې د یو بل خریدار شو یا تباشي حکومته جنگ دی جوړ کړ پښتانه پکې د یو بل خریدار شو یا تباشي حکومت جنگ دی جوړ کړ د غزل په خاپیریو کې ملموم د چا یاد زلالتا جنگ دی جوړ کړ مننه د غزل په خاپیریو کې ملموم د چا یاد زلالتا جنگ دی جوړ کړ دا نجیم بلا وهلې داسې نو د عثمان خواره قسمته جنگ دی جوړ کړ مننه مهرباني چې فکر مې هغه سلا مسته په مسته کې ګرځي فکر مې هغه سلا مسته په مسته کې ګرځي ما هم پرې خو دې به په آزادۍ کې ګرځي فکر مې هغه سلا مسته په مسته کې ګرځي ما هم پرې خو دې به په آزادۍ کې ګرځي سناکامي خو خامخاشته دې پختلې غواړي سناکامي خو خامخاشته دې پختلې غواړي دا سړی ولې دومره ډوب په مایوسۍ کې ګرځي سناکامي خو خامخاشته دې پختلې غواړي دا سړی ولې دومره ډوب په مایوسۍ کې ګرځي غم مې صبر شان کیفیت لري په ذات دننه غم مې صبر شان کیفیت لري په ذات دننه لکه مزدور چې د خپل خان په حویلۍ کې ګرځي غم مې صبر شان کیفیت لري په ذات دننه لکه مزدور چې د خپل خان په حویلۍ کې ګرځي د ژوند په دشتو کې روان یم خلاص کړی نه یم د ژوند په دشتو کې روان یم خلاص کړی نه یم عشق مې لازوان دی ستا د حسن آبادۍ کې ګرځي غم د ژوند په دشتو کې روان یم خلاص کړی نه یم عشق مې لازوان دی ستا د حسن آبادۍ کې ګرځي مونږ که هر څومره د امن امن چغې وهو خلک لګیا دي د جنګونو تیارۍ کې ګرځي مونږ ډېر زیات مونږ که هر څومره د امن امن چغې وهو خلک لګیا دي د جنګونو تیارۍ کې ګرځي هغه چې زه به یې منې کولم له سوچه مدام هغه چې زه به یې منې کولم له سوچه مدام هغه یاران مې هم د وهم بیمارۍ کې ګرځي هغه چې زه به یې منې کولم له سوچه مدام هغه یاران مې هم د وهم بیمارۍ کې ګرځي دوه شعره چې خلک دروغ وایي چې سترګې دې خمارې ښکاري خلک دروغ وایي چې سترګې دې خمارې ښکاري ما ته دا ستا سترګو کې نیغې نیغې لارې ښکاري هغه د مینې نه منکر خلک ژوندي دي که نه هغه له مینې حساسې کړالی چې هغه له مینې نه منکر خلک ژوندي دي که نه د نفرتونو سلسلې راته بیمارې ښکاري هغه له مینې نه منکر خلک ژوندي دي که نه د نفرتونو سلسلې راته بیمارې ښکاري تاسو ثواب ګڼئ د شر نظریې شر خوښوئ
تاسو ثواب غنئ د شر نظریه شر خوښوئ ستاسو د پاکې نظریه راته مردار ښکاري